د مکسیکو سيټي د یو شمېر اوسیدونکو لپاره دا ډول ننداره هغه خوب ته پاتې کیږي چې په حقیقت بدل شوی وي. په وروستیو دوو اونیو کې نجونو د دې ښار پر سړکونو له 3.0 تر 0.0 پورې د بیلي نڅا وړاندې کړې. دا وطن پر ځینو سړکونو له 500 تر 80 ثانیو پورې وي چې یو شمېر موټر چلوونکو ته د ناراحتي په معنا ده. خو د دغو نجونو ډله ییزه نڅا یوه بېسارې ننداره ګڼل کیږي.